واخلا تر طول عمر پوری او دلوی بخ والا بوی. سورۃ آل عمران آیات شپک سلویختم. د حساب زیګیدل به د دنیا د پاره یو زیری وي او هغه به د پاکو خلکو نه یو وي. دا رښتیا دی چې عیسی هیڅوک هم نه دی وجلی. هغه دومره غریب و چې هغه نه پوهېدو چې چېرته سملی. د هغه په الله پاک یقین و چې هغه له به ورکړلی شي. هغه کله هم واده نه دی کړی او د قومي مشرانو په منځ کې د دروغو او دوکې خلاف یې اواز اوچت کو. هغه به هره ورځ دعا کوله او تر دې پورې چې هغه څلوېښت ورځې بغیر د څه خوړلو نه روژه نیولې وه. د عیسی په ذریعه الله پاک دا ښودل غوښتل چې هم په دې توګه یو پوخ مسلمان ته خپل ژوند ښودل پکار دي. که عیسی څه ګناه کړی وي نو بیا به هغه کلام الله او روح الله نشو بللی. تفسیر سورۃ آل عمران شپږ څلوېښتم آیات. مریم وویل ای ربه زه څنګه ماشوم زیږولی شم؟ ما له یو سړي هم ګوتې نه دي راوړې. حکم وشو چې الله پاک څنګه غواړي هغسې پیدا کولی شي. چې کله فیصله کوي د یو کار نو وایي هغه کار ته چې شه نو شي. سورۃ آل عمران آیات اووڅلوېښتم. د آیات اووڅلوېښتم تفسیر څه په دا رنګ دی؟ الله پاک چې کوم خبر مریم له ورکړی و نو هغه ویرېده او هغې الله پاک ته وویل زه ماشوم څنګه زیږولی شم چې زه واده شوی هم نه یم او نه چا سړي تر نن ورځې پورې ګوتې راوړي دي. الله پاک په مریم رحیم و. هغه مریم ته وویل چې زه الله پاک یم او هر څه په خپله خوښه په اسانۍ سره کولی شم. الله ولې عیسی بغیر د پلار نه پیدا کړو؟ آیا بل یو نبی بغیر د پلار نه پیدا شوی دی؟ دا خبره د مسلمانانو دپاره څه معنی لري؟ د الله پاک په نزد د عیسی مثال د حضرت آدم علیه السلام د مثال په شان دی. حضرت آدم علیه السلام یې د خاورې نه پیدا کړو او چې څنګه یې وویل چې شه نو وشو. په سورۃ آل عمران یو سل یو کم شپېتم آیات. دا خبره ولې دومره ضروري ده چې عیسی بغیر د دنیاوي پلار نه پیدا شو؟ د دې جواب موږ ته داسې میلاویږي چې کله موږ د حضرت آدم علیه السلام دپاره دا مخصوصوو چې هغه به د یوې ګناه په سبب ګناهګار شوی وي چې د الله پاک سره به په جنت کې وو. حضرت آدم علیه السلام چې کله د الله پاک سره وو او اوسېدو په هغه وخت هغه ګناهګار نه و. د ټولو نه لومبې حضرت آدم علیه السلام صحیح او پاک انسان و ځکه چې هغه ته د هغه جوړوونکي ټولې خوبۍ میلاو شوې وې. چې کله حضرت آدم علیه السلام یو ځل د الله پاک د حکم نه منلو ګناه وکړه نو حضرت آدم علیه السلام ګناهګار شو. نو بیا هغه د نور وخت دپاره د الله پاک سره نشو اوسېدلی. سورۃ آل عمران آیات یو سل یوویشتم آیات. نو بیا هغوی حضرت آدم علیه السلام او د هغه ښځه بی بی هوا دواړو هغه وخوړه. نو د هغوی دا د نافرمانۍ عمل د هغوی عادت جوړ شو او دواړو خپل ځانونه د جنت په پاڼو پټول شروع کړل. حضرت آدم علیه السلام د خپل خدای نافرمانی وکړله چې د هغې په وجه د هغه ژوند خراب شو. موږ یقینا د حضرت آدم علیه السلام اولاد یو. صرف د هغه نه بغیر چې د هغه نوم عیسی مسیح دی، تاسو کله په نارنج کې انار لیدلی دی؟ چې کوم انسان هم د حضرت آدم علیه السلام په کورنۍ کې پیدا کیږي نو هغه د حضرت آدم علیه السلام هم هغه عادتونه په میراث کې راوړي. حضرت آدم علیه السلام ته ملو شوی خبرې د هغه په اولاد کې واچولې شوې. صرف یو کس د حضرت آدم علیه السلام نه پس پیدا شوی دی چې هغه هیڅ قسمه ګناه نه ده کړی. دا هم هغه کس دی چې هغه د حضرت آدم علیه السلام د کورنۍ نه نه دی پیدا شوی. په وینه کې ژوند وی. ټول مسلمانان پیغمبران په دې ښه پوهېدل چې الله پاک د قربانۍ د رواج شروع انسانانو ته ښودلو دپاره هم په دې شکل کې موږ ته ښودل غواړي چې خلک ګناهګار دي او د سختې سزا حقدار دي. او هغه سزا د مرګ. قرباني زموږ د ګناهونو تصویر دی خو الله پاک بیا هم رحیم او مهربانه دی او زموږ د وینې د تویولو په ځای د بل څه د وینې انتظام کوي. الله پاک د وینې په بدل کې د وینې انتظام کوي لکه د غوا وړوکې څخې چیلي یا ګډ. یو ځل زمانه یو دوست تپوس وکړو د بی بی مریمې په ذریعه
په حضرت عیسی علیه السلام کې د حضرت آدم علیه السلام هغه خراب عادتونه ولې رانغلل؟ ما د دې جواب په دوو حصو کې ورکړو. د تورات شریف په مطابق پیغمبر حضرت موسی علیه السلام لیکلی دی چې د ګناهونو اثر د پلار د وینې په ذریعه ماشوم ته راځي. ډاکټران وایي چې کله ماشوم د مور په ګیډه کې وي نو هغه په خپل منځ کې یو بل ته وینه نه ورکوي. که د مور او بچی وینه میلاو شي نو دواړه مړه کیدی شي. الله پاک د بچی وینه د سړي د تخم نه جوړوي. د عیسی پیدایښت د هغه ژوند په رښتیا سره د خدای پاک د برکت او دې دنیا سره د ډېرې مینې یوه نښه ده. په سورة الانبیاء آیات 91 کې موږ کتل هغې یعنی مریمې خپل ځان پاک ساتلی وو او موږ په هغې کې خپل روح واچولو او هغه او د هغې زوی موږ د دنیا دپاره نښه جوړه کړه. په دنیا کې یو هم داسې مسلمان نشته، داسې یو پیغمبر هم نه دی تیر شوی چې بې ګناه پیدا شوی وي، د ګناه نه بغیر یې ژوند تیر کړی وي. پخو مسلمانانو ته دا پته ده او پوهیږي چې د حضرت عیسی د پیدایښت په وجه الله پاک زموږ سره یوه ډېره ضروري خبره کول غواړي. ستاسو څه خیال دی چې زه ولې دومره په مینه سره قرآن پاک ګورم؟ دې لټون په ما دا ظاهر کړل. اوس واورئ نورې خبرې. او وښودل الله پاک عیسی ته لوستل، لیکل، حکمت او تورات او انجیل. په سورة آل عمران آیت 43 د دې آیت 43 تفسیر څه په دا رنګ دی: الله پاک حضرت عیسی ته ټول مقدس کتابونه وښودل. پاخه مسلمانان دا ټول کتابونه ګوري او ځان پرې پوهوي. الله پاک د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته هدایت ورکړو چې همدغه څه خبر څه سوال وي چې هغه ته د جنت ورکړی شوی دی، د هغې جواب په هغه خلکو کې لټول پکار دی چې چا ټول مقدس کتابونه کتلی وي. او رسول به وي د بني اسرائیلو طرف ته او وی چې زه راغلی یم تاسو ته سره د نښو ستاسو د رب د طرف نه، جوړوم د خاورې نه، خټې نه د مرغۍ شکل او بیا په هغې کې پوکې کوم او الوزي او مرغۍ جوړه شي. دا د الله پاک په حکم کیږي. او چې کوم یو ړوند د مور نه پیدا شوی وي او هغه بینا کوم او جزامی روغوم او ژوندي کوم مړي، د مړو نه د الله پاک په حکم او چا چې څه خوړلی وي هغه ته هغه خایم او سمو چې په کور کې ایښي وي هغه هم درته خایم.